چې خلک دا اعتراض کوي چې مولیان په دې ملک کې پراته دي او دا اسلامی حکومت د پاره منډې ترړې وای. اگر چې زما دغه سیزونو سره دونه شوق نشته، دغه سیاست سره زما شوق نشته، خو حق ته به حق وای خلک دا اعتراض کوي چې په پاکستان کې 100 کالو نه زیات د هندوستان د وختو چې کله پاکستان او هندوستان ټول یو ملکو، نو دغه دا جمعیت علماء اسلام یو جماعت جوړ شوی دی. نو خلک دا اعتراض کوي چې په 100 کاله کې دی مولیانو اسلام ولې راونړو، دا اسلام ولې قائم نکو، دوی خراوت د اسلام د پاره دي. نو پکار د چې 100 کاله مهنت یې وکړو، نو پکار د چې اوس خو اسلام راوړی وی، د اسلام نظام نافذ کړی وی، په تمام بری صغیر کې اسلام خور کړی وی، منګ باندې وای دا اعتراض کوي. هغه طالبانو د هغوی لما د هغوی د مزاج جواب ورکو، هغه جواب باندې تاسو نه پوهیږئ، خو خلک اکثر دا اعتراض کوي په مولیانو باندې چې مولیانو څه وکړل، 100 کاله حکومت وکړو، 100 کاله دلته پاتې شو او بیا هم اسلامي نظام نافذ نشو. تاسو هم ذهن کې دا اعتراض وي، خو یاد وساتئ 100 کاله د مولیانو وشو، ته به دا اعتراض کې. قرآن وایي اصحاب کهف 309 کاله تیر کړه په غار کې، 309 کاله بعد د دغه اهل الله، د دغه اولیاء الله، د دغه اهل دینو برکت دا و چې 309 کاله بعد په تمام عالم کې الله رب ذوالجلال دین خور کو. نو په هغوی باندې خو چا اعتراض اونکو، کو دا اعتراض ته نن په مولیانو کې. نو 309 کاله مخکې هغه اصحاب کهف 309 کاله بعد الله رب ذوالجلال د هغوی د برکته په تمام عالم کې خپل دین خور کو. حضراتو نو که مولیانو 100 کاله تیر کړل، نو منګه به دې طرف ته وګورو چې د مولیانو برکت به خامخا یو ځل رنګ راوړي او الله رب ذوالجلال به په تمام عالم کې اسلام خوري. خو په مزه مزه به کېږي. بیا خلک دام وایي چې دا خو مولیان دی او لګیا دي. ستا په پاکستان کې عام عوام څومره دي، او زه به په الفاظ دیگر دا ووایم چې د علماو مخالفین څومره دي او موافقین څومره دي. تقریبا 35 کروڑ عوام ستا په پاکستان کې اوسي. په 35 کروڑ عوام کې ټول 2 کروڑ علما نه دي. دغه 2 کروڑ علماو سره بیا موافقین ټول 10 کروڑ هم نه دي ولاړ. ستا په سرحد کې ورسره څه ناسه ولاړ دي، په بلوچستان کې ورسره څه ناسه ولاړ دي، نه ورسره په پنجاب کې ولاړ دي، نه ورسره په سند کې ولاړ دي. دومره ګڼ مخلوق یو طرف ته دی، دومره لږ مخلوق بل طرف ته دی، څنګه به دا غالب شي؟ علا کل حال بیا هغوی دا اعتراض وکړو چې دوی د خپل محنت پرېږدي. نه، محنت به نه پرېږدي، انسان په خپل وس باندې پړ دی. محنت به کوي او دا به ثمره مرتب کېږي. علا کل حال خو چاته وی د اعتراض دبه به کې اعتراضونه به حل کې. ما تاسو ته مخکې وویې چې زما دغه شیانو سره دومره شوق نشته، خو حق ته به حق ویل غواړي. شامت لا اوده دی، بیا وایي مولیانو څه وکړه، پاسه سړیه مخې ته راته ناستې اودی، تا دومره خوب درځي. علا کل حال منګ لیم خوب راوستو، نو څه کې ورسره ته شوملې سکلي دی او راغلی دی، تا خلاصه کړی هم نه دی او دومره په پوخ خوب ورغلی، اول ته ورسره بل هم سترګې مرغۍ مرغۍ کېږي. نو منګه چاته د ده په د اعتراض وکړو، دا مولیانو باندې خلک اعتراض کوي او دوی جواب نه کوي. منګ باندې اعتراض وشي چې جواب یې کوو، تاسو راته اوده شئ. د اعتراض په وخت کې ویښې، د جواب په وخت کې اوده وایي سیمونه مې بس رال. د هر اعتراض جواب الحمدلله موجود دی، خو چې تاسو پې پوه شئ د اعتراض باندې پوهېدل، په جواب باندې پوهېدل، این کار رجاله سر سړی پې پوهېږي نه.